अस्सलाम वालेकुम शमसुद्दीन भाई। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नस्रुन मिनल्लाहि व फत्हुन करीब व बश्शिरिल मुमिनीन। जमात बइन सच्चो कि सुमरा जिम्मेदारान दी, कारकुनान दी, जमात इस्लामी, यूथ नौजवानान दी, सरपरेशान दी, अब परिंशा पता समानशा, अब परिंशा पतंगन बांधशा, जिनन अहो फकीर का दोस्ते कहले पार अज़ीमुश्शान इजहार करेंगे औज़ार इजहार जमात की सरबंदा इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक से इलेक्शन कैंपेन जमात इस्लामी पाकिस्तान के नौजवानों यूथ पाकिस्तान सदर मोहतरम रसूल खान बाबल से बखिताब कई रागीन पसबा अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान मोहतरम सिराजुल हक से मंगोता से मुखातिब की। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जमात
और दीप लोअर के कौमी और सूबाई असम्बली के उम्मीदवार, आप लोगों को 8 फरवरी की फतह मुबारक हो। आप लोग जीत गए आज। मैं सुबह से आप लोगों के साथ था। ये जोश, ये वलवला, ये जज्बा जब मैंने देखा तो मुझे यकीन हो गया कि जोश और जज्बे को कोई हरा नहीं सकता। मोहतरम अमीर जमात सिर्फ आपके कायद नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान के कायद हैं, ये मुस्तकबिल के वजीर आजम हैं। इसलिए बहुत सोच समझ कर अहले दीन ने ये फैसला करना है कि हम एक कौमी क़यादत को मुल्क की सतह पर उभार रहे हैं, जिसके खिलाफ साजिशें हर जगह पे तैयार हो रही हैं। मेरे भाइयों, दोस्तों, नौजवानों, ये जंग नौजवानों ने लड़ी है। पाकिस्तान बनाया भी नौजवानों ने था और पाकिस्तान को बचा भी नौजवान रहे हैं। मैं पंजाब, बलोचिस्तान और सिंध से होकर आया हूँ। हर तरफ बेदारी है, हर तरफ बगावत है, हर तरफ नौजवान जमात इस्लामी की तरफ लपक रहा है। इंशाल्लाह 8 फरवरी का इलेक्शन पाकिस्तान के मौजूदा हुक्मरानों को, पाकिस्तान के कर्ता धर्ताओं को हैरान करेगा इंशाल्लाह। तो आप सबको फतह मुबारक हो। 8 तारीख तक घरों में नहीं बैठना, 8 तारीख तक दिन रात एक करना है। इंशाल्लाह हम हर सीट जीतेंगे इंशाल्लाह। 8 तारीख का जब सूरज गुरूब होगा तो सिराजुल हक साहब इस हल्के से आपके एमएनए होंगे, एजाजुल अफकारी साहब, साहबजादा याकूब साहब और सईद गुल साहब आपके एमपी होंगे इंशाल्लाह। आपको फतह मुबारक हो। नाराए तकबीर। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान मोहतरम सिराजुल हक साहब, जमात इस्लामी नामजद उम्मीदवार अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान जागी दरखास्त को गिर गयूर मुसलमान ख्यालात इजहारों की अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान मोहतरम सिराजुल हक साहब, तकबीर, रहनुमा, रहनुमा। पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान का मतलब क्या? मोहतरम सिराजुल हक साहब, अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान। नारे तकबीर। आवाज पर रखो, आवाज। नारे तकबीर। मर्दे मोमिन मर्दे हो, मर्दे मोमिन मर्दे हो। वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम। नारे तकबीर। تاسو تقریر کړی؟ نه چې موږ بس تاسو تقریر کافي دی، موږ په لار راځو. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. صدق اللہ العظیم. نہ منہ چھپا کر جیے نہ سر جھکا کر جیے، ستمگروں کی نظر سے نظر ملا کر جیے، اگر ایک رات کم جیے تو کم ہی سہی، یہی کافی ہے کہ ہم مشعل جلا کر جیے. قائدین محترم، عظماء د دیر غیرتمند و ظلمو، بہادر و ظلمو، شاہین صفت و ظلمو، بریالو ظلمو، گلالو ظلمو، عظماء خوگو مشرانو، دانا ننئی د ظلمو د موٹر سیکلو دا ریلی دا پر ټوله حلقه کې ستاسو دا موټر سایکل مارچ دا عوامو ته
पाकिस्तान ته د دې خبرې پیغام و چې په دې وطن کې یو حقیقي تبدیلی راتلونکې ده. په دې وطن کې یو پرامن انقلاب راتلونکی دی. په دې وطن کې د خوشحالۍ یو سحر راختونکی دی. په دې وطن کې د تعلیم بهار راتلونکی دی. د زلمو دپاره د روزګار بهار راتلونکی دی. په دې وطن کې یو داسې انقلاب چې هر بچي ته په لاس کې قلم او دوات ورکي. یو داسې انقلاب چې هر زلمي ته روزګار ورکي. یو داسې انقلاب چې هر مظلوم ته انصاف ورکي. یو داسې انقلاب چې هر سپینګیري ته عزت ورکي. یو داسې انقلاب چې هر بیمار ته علاج ورکي. یو داسې انقلاب چې په دې پاکستان کې د کرپشن ټولې لارې ختم شي. د کمیشن دروازې بندې شي. د سپارش کلچر ختم شي. او دا پاکستان په یو حقیقي معنو کې د دنیا قائد پاکستان جوړ شي. دا پاکستان د عالم اسلام یو لیډر پاکستان جوړ شي. زما محترم ورونو، مونږه یو داسې نظام راوستل غواړو چې هر پاکستانی ته انصاف میلاو شي. هر چاته د عزت ډوډۍ او روزګار میلاو شي. هر چاته پاکي اوبه او د سر سوره میلاو شي. نو چې هر تږی پکې وڅکي او هر وږی پکې موړ شي، نو یروره څه کور به دی وران چې که یو داسې نظام جوړ شي. دا دیر دی، دا زمونږ کور دی، دا زمونږ غیږ ده، دا زمونږ جومات دی. مونږ دا دیر بیا آبادول غواړو. دا د ترقۍ په لار روانول غواړو. دلته عوامو په 2002 کې ماته او زما ملګرو ته مینډیټ ورکړ او دا دیر په ایجوکیشن کې په ټوله صوبه کې 1 نمبر ضلع جوړه شوې وه. بیا دلته کې رونو کالجونه جوړ شو. بیا دلته کې د جینکو دپاره هایر سیکنډري سکول جوړ شو. بیا په تیملګره کې عظمشانه لایبرري جوړه شوه. بیا د صحافیانو لپاره پریس کلب جوړ شو. بیا د وکیلانو لپاره بار رومونه جوړ شو. بیا د دې تږې ځمکې د اوبه خور کولو دپاره بلامبټ ایریګیشن سکیم جوړ شو. بیا د دې عوامو د سہولت دپاره خزانه بائی پاس جوړ شو. بیا د دې تیملګرې د ودانۍ دپاره د دویم بائی پاس جوړ شو. بیا دلته کې میډیکل کالج جوړ شو. بیا دلته کې اسپتالونه امپروو شو او ترقی وکړه. او بیا دیر دا په ترقۍ په لار روان شو. دیر د عزت په لار روان شو. او ما ته یاد دی چې په یونیورسټۍ کې به سټوډنټ پس راغی، خلکو به د دیر دی. چې بورډ به ټاپ که، خلکو به د دیر دی. چې پایلټ به جوړ شو، خلکو به د دیر دی. چې نیشنل گیم ته به ووته، خلکو به د دیر دی. خو بیا چې موږ په اسمبلو کې نه وو، هغه دیرو ایجوکیشن معیار تباه. دلته په ټولو ادارو کې د کرپشن، د کمیشن او د سپارش کلچر عام شو. بیا د میرټ وایلیشن وشو. بیا قابلیت او د صلاحیت هغه ټول قدر او قیمت دا په خاورو کې میلاو شو. او نن هغه ښکلی دیر کنډر شو. سړکونه وران شو. د کالجونو معیار تباه شو. زلمی بے روزگار شو. د آئس بیماری او نشه عامه شوه. زما محترم
اے زما خوږو وروڼو دلته وعدې شوې وې چې دلته موټر وې به راځي دلته به ایکسپریس وې راځي دلته به انډسټري سټي راځي نن چرته دی نن هغه موټر وې په کم طرف لاړ هغه د دیر ایکسپریس وې په کم طرف لاړ هغه ګوپلم سکیم په کم طرف لاړ زما محترم وروڼو زمنم څه امپیګانو به ترقي کړي څه MNA به ترقي کړي خو زه ستاسو نه تپوس کوم چې آیا تاسو په دې قومي اسمبلۍ کې د خپل MNA چرته خبرې اورېدلې دي چرته ستاسو ترجماني کړې ده دلته پاسېده وروڼو زما وروڼو که دلته چرته یو 50 نوکرۍ راغلی وې هغه هم په هغه میډیکل کالج کې چې ما جوړ کړی و هغه ټولې نوکرۍ تاسو نه درکړئ که خپلو رشتهدارانو له تاسو نه درکړئ که خپلو ورېرونو له تاسو نه درکړئ که خپلو خورایونو له زما وروڼو مونږ چې دا ټول کارونه کول زه په ګریډ کې نه وم نه ګریډ 5 وم نه ګریډ 6 وم نه ګریډ 17 وم دوی خو چغې والې چې زه ګریډ 22 ته رسېدلی یم او د 22 نه غټ ګریډ بل دې وجې نه وروڼو نو زه تپوس راکوم خلکو ظلمو تاسو دا منډیټ چې ورکړی دا هم د ولس دپاره ورکړی که د خپل ذات دپاره م ورکړی د ولس دپاره م ورکړی د تبدیلۍ دپاره م ورکړی د ترقۍ دپاره م ورکړی خو هغه ټول منډیټ د خپل خاندان د وراره او خوري دپاره استعمال شو خو زما د نوي نسل دپاره استعمال نه شو دې وجې نه زما وروڼو زما ظلمو زه عرض کوم چې موږ او تاسو د یو ښکلي مستقبل دپاره دا 8 د فروری دا ورځ استعمال کو بیا به انشاءالله دا دیر د ترقۍ په لاره ځي بیا به دلته هر جونګړې ته نه وروڼو تاسو څه غواړئ زه خو MNA هم نه وم وزیر هم نه وم مرکز کې صوبه کې دوی ناستو خو د خدای د فضل سه دا خبره کوم چې ستاسو د دې رور یو دستخط دا په سعودي کې هم کار کوي دا په افریقا کې هم کار کوي دا په ایشیا کې هم کار کوي ځکه چې خلکو ته پته ده چې د دستخط او سپارش دا د ذات دپاره نه دی دا د عوامو لپاره دی دا د ولسو لپاره دی ای د دیر ظلمو ای زما د دیر ظلمو که د سعودي عرب په جیلونو کې یو دیروجی پروت دی ما یې تپوس کړی دی ای د دیر ظلمو که د برطانیې کې یو دیروجی دغه ځای پولیسو ګرفتار کړی دی ما یې تپوس کړی دی او صرف د دیروجي مې نه دی کړی د هر پاکستانی مې کړی دی منګه د ډاکټر آپیه د رهای مومن چلولی منګه د فلسطین ملګرتیا کړې ده زرونو تلیم ایران ته تلیم استنبول ته تلیم قطر ته تلیم د ذات دپاره نه د فلسطینیانو لپاره د ذات دپاره نه د کشمیریانو لپاره نو وروڼو ما
दे पाकिस्तान दा 25 करोड़ अवामो तर्जुमानी करेदा मास्तासो द हक द पार जगड़ करेदा मास्तासो द इज्जत द पार जगड़ करेदा माद दे वतन द इज्जत द पार जगड़ करेदा दा जमात इस्लामी दा स्तासो द सर शमलदा जमात इस्लामी रुड़ो जलमे वही जवाब और कहा जवाब द कंजलो जवाब जमा सर नश्ता द दरोहो द प्रोपेगंडे और द कंजलो जवाब दाब जमा काम दाब जमा उलस दाब 8 फरवरी वर्क इंशाअल्लाह 8 फरवरी बांधे बा द करप्शन सियासत खत्मेगी 8 फरवरी बांधे बा द सिफारिश कल्चर खत्मेगी 8 फरवरी बांधे बा द बेरोजगारी जनाजा उबासो इंशाअल्लाह द जहालत और त्यारो जनाजा उबासो इंशाअल्लाह ए रुणो मंग द जात झगड़ा न कऊ मंग द पाकिस्तान और द रोशन पाकिस्तान द क्लीन पाकिस्तान द ग्रीन पाकिस्तान झगड़ा कऊ नो पदे जिहाद के जद नवी नस्लना मलगरत्या ग्वाड़म और नन दसरज वादा कौम द अल्लाह प मख के वादा कौम च कौमी असम्बली तजलारशम एजाजुल मुल्क सूबाई असम्बली तलारशी साहबजादा याकूब सूबाई असम्बली की सईद गुल सूबाई असम्बली की शाद नवाज खान बहादुर जलमे व सूबाई असम्बली की नो आया पदी समलो के बाद द चापलार स्तासो प हक बा निडा का वार्तई जबद दे टूली सुबे द हक जगड़ कोम दलता बिजली जमादा इख्तियार जमा सर नश्ता दलता उबो 70% दा खैबर पुख्तनख्वा दी और मरकजी हुकूमत मंगतद उबो खपल हिस्सा न राकई दलता लोड शेडिंग वले दे दलता बेरोजगारी वले दा पदे वजदा चस्तासो क़ियादत खत्म शवे प कौमी असम्बली के प सूबाई असम्बली के रुणो अतम द परवरई पोरे दुई द इंतजारों के जबस्तासो द यो हक द दे खल्को सही हिसाब किताब को हिसाब किताब ब कवई के न बे कवई भाई स्ता बंगले आबाद शुए स्ता बैंक के अकाउंटों के द करोड़ों रुपए पर बुनु रुपए राले स्ता प्लाटूना स्ता जायदादुना और गरीब दिरोजे तबाह बर्बाद शो दे युए पैसे हिसाब बा 8 फरवरी बांधे इंशाअल्लाह जरूर काम से रखो नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर नूरो जस्ता सुनो वादा आलम इवो वादा जमा इवो वादा स्ता चो जमा मलगरी अल्लाह से वादा कहो चमंग बदा खपल मिंबरई दाबद खपल जात और खानदान द पार न इस्तेमाल हो और तासुन वादा आलम जो 8 फरवरी बांधवा तराजू और तल कामयाब हुई 8 फरवरी बांधवा द दरोग सियासत खत्म हुई 8 फरवरी बांधवा द करप्शन सियासत खत्म हुई 8 फरवरी बांधवा द सिफारिश सियासत खत्म हुई योदा से पाकिस्तान चे हर सड़े का बादशाह रे ओ के बाजार चौकीदार रे देव प कतार के उतरेगी दाद VIP कल्चर ब खत्म हो इंशाअल्लाह रुनो जस्तासो ब्या शुक्रिया अदा कोम जपरुन चीचा वत्ती की उमा नन 11 बजे सखाकूट की उमा मासपखिन 2 बजे मर्दान की उमा दलतस्तासु जलसे तरालम और माखाम और मासुतन में पर टेक्सला के दे नो मुसलसल पर हरकत के खुदलते चे हर जलमे और हर वगड़े और हर बरियाले और शाहीन सिपता जमाजवान वलाल दे दा हर बचे से राजुल हक दे दा हर बचे एमने दे
مرد مومن مرد حق سراج الحق سراج الحق صدای حق صدای حق سراج الحق سراج الحق مرد قلندر مرد حق سراج الحق سراج الحق مرد مجاهد مرد حق سراج الحق سراج الحق رونو چې منتخب شوما او زما د عملګري منتخب شو ان شاء الله د ډاکټر اپیه د واپس راوستلو لپاره به جهاد کوم ان شاء الله تعالی رونو د فلسطین د ازادۍ لپاره به جهاد کوم ان شاء الله د کشمیر د ازادۍ لپاره به جهاد کوم ان شاء الله تعالی او په دې پاکستان کې د پولیس نوالا د آی جی پی پورې دا د پولیس محکمه دا محکمه به بدلوم دا د انګریز د دور محکمه ده دا به ان شاء الله دوباره به دا زه تعمیر کوم د کلرک نوالا تر د چیف سیکرټري پورې دا د بیروکراسي نظام دا به بدلوم ان شاء الله دا د انګریز میراث دی دا بیروکراسي انګریز لاړ او ټول طور طریقې چلول عیاري دوکهبازي دا یې دوی ته پرېښودې ده زه به دا د بیروکراسي نظام دوباره بدلوم ان شاء الله تعالی او د دې نه به د قوم خدمتګار جوړوم پلاران به نه وي دوی به د قوم خدمتګار ان شاء الله تعالی زما ورونو زما رسره وعده ده چې نن خو بچی سعودي عرب ته روان دی او بهر ته روان دی په منډه دی او تښتې خو داسې وطن به درکم چې د سعودي عرب شیخان به هم دلته مزدورۍ له راځي داسې وطن به درته جوړ کړم چې د یورپ انګریزان به هم دلته وطن له راځي دلته هیڅ شي کمی نشته دلته سر شته دلته زر شته دلته کسب شته هنر شته دلته کان د زمردو دلته ډېر سنگ مرمر شته خو دلته قحط د سرپرستو احتیاج دی یو انقلاب د دې علاج دی د دې انقلاب دپاره د دې انقلاب د راوستو دپاره ये मुल्क बनेगा इस्लामी ये मुल्क रहेगा इस्लामी कानून पे होगा कानून पे होगा इस्लामी بس زه بره ختموم تاسو زلمی او هغه زلمی د قبیلې د سترګو تور وي چې لمنه وي بې داغه او مټ کې زور وي نو په مټو کې هم زور شته او که نشته یریږئ خو نه له چا نه درېږئ خو نه له چا نه ټیټېږئ خو نه چاته بیدار یې ښه بیدار یې نو ما سره چغه کوي جیوے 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 پاکستان پاکستان السلام علیکم ورحمۃ اللہ